سوار دي نه چولي پسر دي دړي اه پسر مي دړ دي غوي مي مړ دي پټه مي شړ دي ويم چې زم چرته استاد وي او پلګه مي کار نه کیږي اتیا زره تنخواه ولاړه چې مي د کور مخې ته تک تور کرولاوي فخر جيب کې چې شل زره روپۍ پرتي زماوي سخیلا دارا تو یا چې شیرونه دې نوی لیکلې دي او ته دا په خپل باندې یادې دا زه د شپې پکټ کې دوله سونه مخ کې جوړم څه دې ډیر خوښ دي په میو کې نه په ارس په ټوله دنیا کې ستا ډیر څه خوښ دي په ټوله دنیا کې په ټوله دنیا کې می چاري چاري الکان دغه لک پشان اقرب سگنی ادنانو ادنانم خده اساقو اساقم خده منیرو منیرم خده چنجه چنجیم خده بختی کوتک سگنی بختی کوتکم خده دیشی نده یا پیرا دا خکوله برانده تگا یا پیرا دا خکوله برانده تگا کو خبر دینا منی بیادی تگا چه خوشحالی گی پسو خوشحالی هم بخو کیلو خپکی گی دیر پسو خپکی گم دیر پتا نه که نه پزان بانی پس خپکی گی چی تا خپشی چیزا خپشم چی کور بیوی نو خپشم نو چه کمرمن سیب دارا نیز دیگا دستا دا دستا دا این دو گوره کمرمن سیب دا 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 دی سر که چی کمان دی کنم مکمل دا سی دا دی سر نواخ لدر آه آغا سر پوری سخیلا بس ما تو گویا چی دا پتا دست شیده ای بی سی در زی ای بی سی چی مونگ نو حتلا مونگ بدل دو دری دو کم دکی مونگ دری مونگ با بین که بره چی رو بیا کمنٹ کے جواب پہ ولا اور گئی ہوا ہے وہ تزا یو دونا تو ہے پہ کمنٹ کے بلے جواب دار کمنٹ کے بہرا کی دا کم شیر ہے چی بغوا کٹ کی گی بسم الله الرحمن الرحیم شروع په نامه د رب ذوالجلال شریر زیاد بخون کې مهربان تاسو ګوري ولسی عدالت او زم محمد کاشف زما سره بسنګ کې ولال سہیل له او تر سی بو چې دای ستارو محتاج نه تاسو به په سوشل میډیا ګوري د مزاحیه شیرونه دا شډیر بل ها قصی دی چې د دل را لبنیر سیمې ته د بنیر سره تعلق ساتي خو چون کې په باندې پابندی ده دا شډیر بار پرې دی نوډیر په مینت زارې باندې مرابر کو د کوره او دا سې دی شل پټ کې ودری دوه مال چې زرته مرکه ریکارد کما نو وخت به نه خراب و رازو سہیل او تر صاحب طرف ته چې سہیل او تر صاحب مشهور څنګه شو او دغه پلیټ فارم د سوشل میډیا جین څنګه کړه سہیل او تر صاحب ستا پورا نام څه ده ما پورا نام سہیل او تر صاحب دی ها بیا له پورا نام می سہیل احمد دی ها دستا سو نام دی زما دوه نام دی نو ها دوه نام دی ها دار ته وایا چې تا نه بل ورځ منیر بنیر شیرونه ریکارد کړو یو سبل څه کنه سہیل او تر دار ته وایي ته نسوار ولی کی نسوار د خاپیرو نه شه دا واړه ولا نسوار چې نشه دي سر کی زیرا زی اخ غل او تر لب دی دره تو ہے نسوار دی نه چولی پسر دی دړی او پسر می دړ دی غوې می مړ دی پټه می شړ دی ته سرما سي سم ګورې سرما شان شیرو نه وی کرا چې جوان می خټول تیر کړي خپناز او پانداز وې رانیز دی چستړی می ساروی کې وام چې زم چرته استاد وې په 24 غنټه ورس کې می 15 غنټه ډیپټي وې چې سار سره ټایم راتلې بس زما خپل مرزي وې جمعه چوټي می خپل وې اتوار می سرکاري وې او سادر می جو خاغست وې نه بیلټ وې نه وردی وې چې ناس په فکرسای کې لګولې می کېلټي وې چستړی می ساروی کې وام چې زم چرته استاد وې او په لګه می کار نه کیږي اتیا زره تنخواه ولاړه چې می د کور مخې ته تک تور کرولاوي فخر جیب کې چې شل زره روپۍ پرتی زماوي پلو کې شاګردان را سره شل کس لګیاوي وړو چې را لپای راوړلې د چاچی لنګي غواوي چې ستړی می ساروی کې وام چې زم چرته استاد وې په سر کې سپین نشتی لوست ځوانې دودې په تل چې یو تلې 15 سلوي کیلو دې نا خان استاد یادو مسوم را ځوانې د مزو دې چې ستړی می ساروی کې وام چې زم چرته استاد وې نو استاد دا سخیل ودی خپل کړه په دې راز وې چې ستړی می ساروی کې وام چې زم چرته استاد وې خپل لږ دې نو یار مرزا او ته زما رسول ته دا را تو یا
سخیلا دارا تو آیا چه شیرون دی نبی لکلی دی او تا دا پخپل بانی یاده دا سا دا شپی پکت که دول سو نمخ که جوڑا دا دول سو نمخ که جوڑا دول سو نپس تا شیر نجوڑی گی نا دا دول سو نپس خزود که که بخوب رازی نه نا چه نسوار ورطا ولگی وار ورطا ولگی نبیا موت که نی نا شیر دا تسنگ پتا لگی چه یار دا شیر مزاحیه دی دا ذرا اساس کما دا چه زستر که پتی کم کرا دا چه زلگو دا شما آج زی پتی لگی جوڑ کم سدی دیر خواخ دی پا میو که نا پا عرص پتول دنیا که ستا دیر سخواخ دی پتول دنیا که پتول دنیا که می چاری چاری علاقان دا دغی علاق پشان دارا تو آیا چه مینا دی کلی دا مینا مینا میکنی واقعو و مینا گناه کاما شوه با ولی نا کاما شوه آقا جناه بل دوا دا شوه با دارا تو آیا چه سخیل اوتر سی با دا اوتر نوم زن تا تسنگوی دا زا اوتر یم کنه دا زالو زبا لکه دا اوتری بس پا دید نی چه دا دیوا دیو پارا مخلال با پارا مخلال پارو نو آتا مانو پا دی پاتو پاتو می دی سی و دا انگل پاگی شادو تو آتا ما ویرل کرده چای دی سوشل میڈیا تر آوسته چای رمبه ویڈیو رانا سلمانو عثمانو او زاکیر او اسرار رانا کرده رمبه دی ویرل کرده ما او بیا ورس تو خادیم را ویرل کرده ما بیا ورس تو بلچاو را ویرل دارا تو وای چی کور کی چه وست دا بانی دیر پا بندی دا سوی مور پلار دی چی ولی موزا موزا دا ولی تا بسا پت کی نه نه با یو پینزن هستی دل آر که کلی دارا تو وای سو خیلو تارا چی نوی سه شیرو ندی دی کردی نوی وی نمی بانگ نمی لوان خراب وی نمی بانگ نمی لوان خراب وی شوگیری ده سلی رنگ خراب وی ده دنیا خانو خراب و خراب نکلم ده دنیا خانو خراب و خراب نکلم ما با دار بنگلو شلان خراب وی سلامون پریده که کیمره تا گوره یو شیر بلده ده یار خوسن پا کتو کمیگی نه ده زمزم و پسقو کمیگی نه پا قسمت چی سوک جاری به وقوب تی قسمتو نه پا جلا بدلیگی نه او اشنا با داسی خفکیگی ما تصفتا و فنی ملار با جدا کیگی ما تا سپتا وا ما ویل پا مینه که مزیدی خو خوشحاله هم دزده زور پا که ختمی که ما تا سپتا وا کاکا دا مشر زویر سر نخوری ده کلی منس تا پا ما خام رازی کاکا دا مشر زویر سر نخوری ده کلی منس تا پا ما خام رازی تشنا با داسی خوکی که ما تا سپتا وا یو شیر بلده خپل جلو چی دی نوی یارا مرازاو تو زمار جلو دا پارا مرازاو زبستار کور پلارا ندر زم تو زمار جلو پلارا مرازا یو دو دری شیر دی جوان کو بیلتا نوی نو مل بوی مر کو دا خفگا نوی نو مل بوی جوان که خومی یو اللہ تستر گی دی ریزا کو دا خان نوی نو مل بوی زوری دو دری و میاش رو رنزور کلاما عشقا دا پخوان نوی نو مل بوی زپا مین اکلک عقیده ساتم زکو بی ایمان نوی نو مل بوی زر کاشیب خان دا مور پا دو آرنگ یما بیل کو دا بیال کو دا زاکیر نوی نو مل بوی مسافرو تا بس پیغام ورکی مسافرو تا جدا ایراغ لدر نبیا مسافر ایل زما جانان دیرا غریبی دا مزدور ایل زما جڑی گی سل لکا خجون سر ترلی زمون دا غریب ای سر دا سخت دیلی کلی زمون سو خیر دار تو ایچی خوشحالی گی پسو خوشحالی گم بخو کیلو اپو خپکی گی دیر پسو خپکی گم دیر پتا نا کنا پزان بانی پس خپکی گی چی تا خپشی چیزا خپشم چی کور بیوی رو خپشم رو خدا دا یو خبره اخیری خبره تراش کیمرمن سیب دارا نزدیگا دستا دا دستا دا این دو گوره کیمرمن سیب دا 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 دی سر که چی کمان دی کنا مکمل دا سی دا دی سر نواخ لدر آغا سر پوری سوحیلا بس ما تو گویا چی دا پتا دست شیده دا رسی دل تا کورتا با کرا دا سی دا غیر ندار تاو شیده مرور تا دا دی نمخ که ٹک بیوی دا دی نمخ که بیا دا دماغو که پر اخرال ما با سکول تا بم کلا ما سکول سواق رالا بس اون پیاد رازی تو گویا را تا اندوانی تا پا انگلیش کی سوی سوی بوتا واتر میلن او مینگو او سیو تا سیو رالا نرازی خواه منی تا سوی ایپل او دارا تو گویا چی آلو تا وای سوی آلو تا سوی پوٹیٹو او ٹماٹر تا سوی ٹماٹر تا سوی ٹومیٹو وای کیلی تا سوی کیلی تا سوی بنانا غا دیر سا درزی خو ای بی سی درزی
اے بی سی چې موږ نه هاتله موږ بدل ته ودرې دو نو کم لګي ودرې ها موږ به بهن کې وره چې نو بیا ته چې منیجر وې سبا دې کړې وې ها ما بدخل ګره پیسې غسې کړه تا پیسې خوخي او لګي کړې ډېرې بل ګلې وري خوشاليږي د ځان نه دم ډېر خوخي او ها چې وز تا ته و او چې صاحب کې زوال او فار زورا والو د مو الټا راګي کلا من خو بدر کو یو چې دا چا خوخ يم خوخ مې نه دي او چې څوک مې خوخ دي زما خواله رازینا او زره پسرلی ګول نه سکړم دا ګول نه خوله مې کاشف ته پسې مرما ایا شیر ته بل وامه مې زړه دې رانه وړې دې واری بدر زم زړه دې رانه وړې دې واری بدر زم او کاشف دې در راوړ ستاده پارا بدر زم او ماته چې نه غنه غکېږي ماته چې نه غنه غکېږي نه نه غدي پلار ته شي نه دې راکوینا او غم مې پسازونو باندې ختم کو ژوند مې په غمونو باندې ختم کو غم مې پسازونو باندې ختم کو جوان می پیغامونو باندې ختم کو یلی ونه ستانه مون لیکم لاس می پبلیډونو باندې ختم کو یلی ونه ستانه مون لیکم لاس می پبلیډونو باندې ختم کو زو ساما جعفر والا واستي مبارک شخ کاشف می پچکونو باندې ختم کو ډیر غډیر خالقا کتون کو دو سوهل او تر سیبو چې بیخي او تر او تر دی جواب خود ته د سره نه پریدي که ته ته سل خبرې وګه خدا بر ته سل جوابونه خامخا یو دونه دوی په کمنټ کې جواب به ولور گئی هو وای وته ځا یو دونه وته په کمنټ کې به له جواب درک په کمنټ کې وایرا کی دا کم شعر چې په غوخه کټ کیږي دا کم شعر چې په غوخه کټ کیږي دا مالم ناراضي نه درځي په دې کتون کو باندې پریدي نه کنه ناراضي وای وته مو او خزه خیر ما وای تا ته پټو ام بیا زه صحیح شو کتونکو داونه نه زمنګ پروگرام چې سوهیل او تر صاحب سره ریکارډ کو او ډیر د لری نور پس راغلی وو سوهیل او تر صاحب داغه 400 نور پس راغلی وو او درته وای چې کورم خپل له هغه قرب څنګه عدنانو عدنانو مخده اساقو اساقو مخده منیرو منیرو مخده چنجه چنجه مخده وختي کو تک څنګه وختي کو تک مخده سوهیل او تر صاحب لدل ډیر زیات خلک راشي او د دنه مرکی ریکارډ کوي خو د بده مرغه بیا داسې خبرې کول مناسب نه دي چیرې زرا شه مزه خپل مطلب کوم زه ته مرکه ریکارډ کوم زه په دې ځین لاړ شم او زه سوهیل او تر ته ویمه چې سوهیل او تر خلک د بن خپل پیجونه مخې کوي یا داسې وینا وکم چې یاره خپل ټیک ټاک د بن مخې کوي ګوره دا شهرت نه دی دا هم عزت دی که تا ته شهرت میلاو شي نو دا هم غټه خبره ده د دې سره به ستا عزت هم کیږي دا سوهیل او تر صاحب به د لارو کوڅو کې ګرځېدو چا به ورته کتل نه نن سبا چې سوشل میډیا باندې فیمس شوی نو موږ د 400 نه راغلي یو صحیح ده خلک یې غواړي دغه خلک یې غوښتنه کوي سوهیل او تر ته خلک وایي چې ته د چا سره ویډیو مه کوه په تا باندې خلک پیجونه مخې کوي نو یا زه تا ته ویم تا ول کوم 1,00,000 روپۍ ورکړې دلته چې تا له څوک راغلي او تا ته دا خبره کړو چې په تا باندې خلک پیجونه مخې کوي کنه نو هغه تا له 1,00,000 روپۍ درکړې وي مال 1,00,000 نه نو څنګه تا ته دا خبره هغه حال سپیکل چې کوله ته خپل راغلي غوړي نو دغه خبره ده چې ولې زه یو سړی راځي خپل پیجونه په مخې کوي دا د پښتون د بچی په کور کې پیدا دي دا د پښتون په کور کې چې پیدا شي نو د تبیا دون رشته سوک سپک نظر نه کوي سوک دی پیرازی خپل پیجو نه خپل پیجو نه کوم ما ته ټاور ستنه هاي ټاور ستنه ته خو ما غدين هغه ټاور ستنه هلا خبر سترګه بس د سره ولاړ خان دی با کډیر غم دی پړ باندې کنه او د سر پینځه منټه ودرې دي نو زه هم چې تاته بده ژوند ټوله خوشاله یانه را مخه دشي خضرمنو کله هم چې تاسو یو ځای ته زیو د سره پروګرام کوي یا د سره مرکه کوي نو داسې مو وای چې یا په تا باندې سوک پیجو نه مخې کوي یو دا کوي واقعي ار سړی راځي څوک د پیج مخې کول له ناراضي صرف او صرف د عوامو د خندا او د خوشحالي د پر راضي چې په عوامو په مخ باندې خندا او خوشحالي راشي د ټینشن زمانه ده د ډیپریشن زمانه ده نو په کار نه ده چې یو سړی د غم او دغه خوال لړ شي الته هم تاسو څوک نه پریږدي خو که بیا د خوشحالي زیات راشي نو هغه کې هم تاسو خبرې او تاسو دغه پیجونو مخې کول ورسته کول له پلوی لام سپارم خوشاله او یو جهان مننه ثانک یو سو مچ